د اسلامي امارات مشر د کوشنی اختر در رسیدو په مناسبت یو پیغام کې لګاونډي او د نړۍ له هیوادونو وخت چې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه ونه کړي. د اسلامي امارات وایند وایي چې د اسلامي امارات مشر د نړۍ له هیوادونو سره د اسلامي اصولو پر وړاندې کې پر متقابل اړیکو او تعامل ټینګار کړی دی. د پیغام امریکا درامې وینم تعبیر از پالیسی امارات اسلامی شده. ما نمیخوایم در امور داخلی هیچ کشور دیگر مداخله داشته باشیم و همچنان از دیگر کشورها هم میخوایم که در امور افغانستان مداخله نداشته باشند و تعامل بین حکومت ها باید به اساس نرم های بین‌المللی باشه. هر کشوری که در امور داخلی افغانستان مداخله کنه، امارات اسلامی باید قاطع جوابشان را بده تا اینا در آینده نتونن در امور داخلی افغانستان مداخله کنه. مولوی هبت الله خونزاده د اسلامي امارات ځواکونو ته امر کړی چې له قوم پالنې او تبعیزه ډډه وکړي او ګمارنې د تقوا، امانتدارۍ او وړتیا پر بنسټ ترسره کړي. از مردم خواسته شده که همکار با نظام باشند، ثبات امنیت را که داریم یک نعمت است، نیاز به حراست و نیاز به حفاظت داره. امارات اسلامی تلاش خود میورزه مردم هم در ثبات امنیت و فلان وضعیتی که هست کمک همکار باشند تا بهتر تر شود. د اسلامي امارات مشر خوونیزو بنسټونو ته ویلي چې د خوونې او روزنې بهیر پراخ کړي او په دې برخه کې اغیزناک پروګرامونه پلي کړي. علما نقش بسیار مهم در ساختار سلامت جامعه دارند. علما باید بر اساس حکمت و مصلحت و حفظ کرامت با حکام در امور دولت شریک مشوره باشد تا جامعه را از چالش ها و مشکلاتی که امروز ما و شما به او متقابل هستیم بکشانیم. د اسلامي امارات وایند د دیني عالمانو وختي چې د دین په تړاو خلکو ته د پوهاوي ورکولو او د هغوی د اعمالو د اصلاح په برخه کې له امر بالمعروف او نهي عن المنکر، پوهنې، لوړو زده کړو او اطلاعات او کلتور وزارتونو سره همکاري وکړي.